یو خورکه انډیا کې چې کومه قرباني ورکړې ده هغه د پاره تاسو سم مسیج ورکوي دې داسې بهادری کړې چې داسې ګورې سړی هم نشي کولی بغض به نه ساتي په ځان کارو کې چې نن هم په پښتنو کې خلک پیژني سبا هم په پنجابیانو کې خلک پیژني بیا هم د پاکستان نه بهر خلک پیژني بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام الله چې بخون کو مهربان دی ګرانو کتون کو نن راغله خان بابا سره موجود یم یاره پښتانه داسه کې اوس روان دي بغض کې نه او نفرتونه خواره دي الحمدلله چې دا خلک موږ ته دینن دلته دي د مینې محبت ډک یو پروګرام کړو چې ملک زبیر هم فرمان کسکر هم ډیر تکړه خلک راغوختي زم واړم یاره چې داس خلکو نه راشم او داس خلکو سره څنګه په څنګه درېږم یو جهان مننه خان بای سنگه طبیعت خدي شکر ده خیر دی الله هم ښه ساته نن پښتانه راغونډ کړو د پښتنو په مخ خندا پیدا کول ډیره ګرانه خبره نه خامخا ګرانه خبره هم ده آسانه خبره هم ده بس تو ځان په خپل سړی سم کی خب هر چا سره خوشحالی کا خان کیگا بس تون تا سره خدي چې کم سړی خرابي بس سب وای الله دې وزر عمل شي نوس مونږ خپل لگا لگا نیگیټیویټی فیس کو مطلب په بار ملکو نه کو تاسو خیال انډیا نه اکثر ما ډېر دغه مې چا په ستتلې هونه چې په انډیا کې هلته وې دا کې کنه نو بس دا خصونه به اگنور کې چې سونه دای زونه اگنور کې الحمدلله یو ټایم چې مونږ پر خپل سره په مردان کې خلکو پیژندو بیا دا سے کے بی کے تا خبر لڑا اس دار ورلڈ وائڈ خبر ون اف دا ورلڈ سٹرونگسٹ مین کی زمانوں میں شامل دے الحمدللہ دا ٹول زم دا پختنوں دا پاکستان نوں دے گنا بالکل اس دل آباد قابل اشتاس تا صبح او ڈیڈ لفٹ ریکارڈ زما روان دے او مے بی دا تا تا بس فرسٹ ٹائم ایم زکا چے اس پورے مان دے ویلے دا روان دی ڈیڈ لفٹ ازما کے نہ وزن چے تولی ورلڈ ریکارڈ چے کم دے 500 کلو کرے 501 کرے انشاءاللہ مے کوشش کو جس پک سوچت کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ نو انشاءاللہ دا تاسو جاری ساتي دا کم دستا سو دا خپل ما ول خپل ورزش جاری ساتل دي تاسو هم ټول لا وړو سورج زم نور مینه وال دي ټول بیره وړو لایف به وچت ورزګي کې دلته کې په پېښور کې اسلام آباد کې په لاهور کې خان بھائی تاسو بکتلی په سوشل میډیا یو ویډیو ډیر وایرل شو یو خورکه انډیا کې چې کومه قرباني ورکړې دا هغه د پاره تاسو سم مسیج ورکوي یاره زه خو ما چې همیشه زمونږ خلک دا سوچ ته چې بای زمونږ په اسلام کې خزل یو غټه مرتبه ورکړې شوې د خپل لاندې مور د خپل لاندې جنت ته نو مور خو یو زنانه ده کنه نو دې داسې بهادری کړې چې داسې ګوره سړی نشي کولې چې دونه زمونږ جدل د روډ باندې یا روډ لبیا سو خواله نو ورزي او په هغه د حجاب خلاف دونه خلک راوتی او دا په وله او اک نارې وله په حجاب کې وراله دا یې ګوره غټ دغه کړې دي زه خو هم چې سل کاله زندگی دي نه خو یو پیرداز سو کچ سل کاله دی خلک یاد ساتي نو هغه دا سه کارو کو چې دا په ټول عمر لا یاد ساتل کیږي او دا سه خزه دا سه سړی دا سه جذبه مونږ مسلمانانو کې پکار ده مونږ له زوبیا خواله نشي راتله پاکستان کې اواز خور شو وي مېری جسم مېری مرزي هغه ته دا په مخ سفیر نه ده یاره ای ته هم د خو دا سه خزه ما چې تولید ما مول بره مخ یو درنا سفیر ورګړي کنه الله دې ستاسو سفیر ذاتي غاوي مې راځي سم مېری مرزي نه وي ان شاء الله ډیر مننه په الله ګران شاخره کیسه پیغام سم مسیج دغه بس عوامو ته ویل غواړو چې خپل کانټینټ راټینګي کې د سړی ټوب کانټینټ راټینګي کې یو بل نه اوړې یو بل پس خبرې مبره مکه وي کو مخ کې کېدل غواړي او کنه تاسو یو بل پس خبرې کوي کنزلی سپکې رته نو ویوز خو برته لګ ډیر ملو شي خو ګوره مشهور بنه شي کني که تاسو وایې چې مونږ سره مشهوري ګو نو ازمیخ پزانو کې چې ځان ته ځان وي او ځان ته ځوان وي او چې زما پیج دی او زه مشهور یم نه درې اټک نه لګ پوره خو وروړه کدا سره چایو ته سیرو باسه کنه نزب د خپل لا خان بابا نوم بزان لا بدل کوم ولی چې بغض بنه ساته پزان کارو کې چې نن هم په پښتنو کې خلک پیژني سبا هم په پنجابیانو کې خلک پیژني بیا هم د پاکستان نه بار خلک پیژني یو جهان منن الله ګران شخیره کې یو تن مې له واغ سره دی واځرت غواړم ډیر پښتانه شته چرمان لري چې خان بابا سره زمي لا بدل غواړم نو غي د پارم ته سورس تاکلې لګې مونږ ته جمعې رس مانن پرون صرف یقینا یو تصویر ما ورګړې دی او دا په زرګونو عوام چې دا زیو راځي دا صرف دا یو تصویر دی اسیم زی راځي اوس مونږ یو نه پوجرا او د جمعې رس دا به زخیمه یو ورځ به مونږ ډیټ خایو مقرر کوو خو به د جمعې رځي هر جمعه کو دا سی کنه دا مثال بل ویک تی نه بل ویک تی خو جمعې رس به نو باغ رات باندې زه اجره کې ناشته ما او خلکو سره په سوشل میډیا پوسټ کړو په سوشل میډیا هم پوسټ ورکړو یو جهان مننه په الله ګران شه خان بابا قدر مندو خان بابا چې د ستارف محتاج نه دي یار موږ لم بکار چې نفرتو نه ځانو ساتو بوس کینو نه ځانو ساتو خان بابا چې څنګه دلته اجره کې نن ملک زبیر دی او دغه سما تکلر او ریان راغون نو دغه سیمنګ لم بکار چې خپل کې مل محبت ساتو یو جهان مننه په الله ګران شه السلام علیکم